سلام ستړي مشه لیدونکو په مکړې مهمو ورستیو خبرونو ته طالب قماندانان وایي ک امریکایان و نوځي سختو جګړو ته تیار یو. د طالبانو جنگي قماندانان وایي دوی له امریکا سره جګړې ته تیار دي. د میدان وردګو په تنګي کلي کې د طالبانو یو قماندان مولوي تاکل بی بی اس امریکایي تلویزیون سره په مرکه کې ویلي دوی د ټرمپ او بایډن د حکومت توپیر نشته، بلکې امریکا ته پکار ده چې ژر تر ژره خپل ځواکونه له افغانستان وباسي. دغه طالب قماندان ویلي که امریکا پر خپلو ژمنو عمل ونه کړي نو طالب وسلوال د هیواد په ګوټ ګوټ کې د خونړۍ جګړې لپاره تیار دي. هغه د افغان حکومت پر وړاندې هم د اقداماتو خبره کړې ده، خو وایي تمه لري چې د سولې خبرې پایلې ولري. په ورته وخت کې افغان حکومت بیا وایي چې طالبان په بشپړه توګه جګړې ته تیاری نیسي او د سولې له خبرو پشا شوي دي. افغان حکومت له نړیوالې ټولنې غواړي چې دغه ډله ژر تر ژره سولې او مذاکراتو ته وهڅوي. پینټاګون ته د خوښۍ خبر، یو کال کې هیڅ امریکایي عسکر افغانستان کې نه دی وژل شوی. امریکا وایي په شلو کلونو کې دا لومړی ځل ده چې په یوه کال کې هیڅ امریکایي نظامي په افغانستان کې نه وژل کیږي. د هیل نشرې د امریکا د دفاع وزارت له قوله ویلي سره له دې چې په افغانستان کې خونړۍ جګړې روانې وې، خو په وروستیو شلو کلونو کې دا لومړی ځل ده چې په 12 میاشتو کې هیڅ امریکایي عسکر په افغانستان کې نه دی وژل شوی. پینټاګون ویلي د امریکایي عسکرو وروستۍ مرګ ژوبله په افغانستان کې د تیر کال فبروري کې رامنځته شوې، چې تر هغه وروسته د سولې هوکړه لاسلیک شوه او بیا تر ننه هیڅ امریکایي عسکر په افغانستان کې نه دی وژل شوی. او د کندهار بځای شوي وایي جګړې ختمې کړې چې خپل مینو ته ستنه شو. په کندهار کې زرګونه کورنۍ د وروستیو جګړو له امله بځای شوي او له سختو ستونزو کړېږي. د بځای شو کورنۍ استازي وایي میاشتې کېږي چې د کندهار په 5مه حوزه کې میشتي او د خوراکي توکو او اوبو له کمښت سره مخ شوي دي. دوی له حکومت او مرستندویو موسسو غواړي چې مرستې ورسره وکړي. دغه کډوالو همداراز پر طالبانو او افغان حکومت غږ کړی چې ژر تر ژره د دوی په سیمو کې روانه جګړه پای ته ورسوي، چې دوی بیرته خپلو مینو ته ستنه شي او له دې سختیو خلاص شي. دوی وایي د دواړو خواوو مشران د پردیو خبرې نه مني، بلکې د خپلو ولسونو غږ دې واوري او سوله دې راولي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.